داغ د زړه نه دی سپرغې د ارمان سپړي داغ د زړه نه دی سپرغې د ارمان سپړي بې اوبو چرته د وچې په تلي کې د حالاتو په مخ نوې سینګار کېږي د حالاتو په مخ نوې سینګار کېږي د رانجو خلونه مه وهه تندي کې پاتش د نبیناو ګمان مکړه پاتش د نبیناو ګمان مکړه زما سترګې غړېدلې دي لوګي کې سلامونه نیکې هیلې احترامات زه شهان حسرت د رڼا نوې سحر پیج لاړخه تاسو سره مخاطب یم نن هم را سره یو دروند میلمه په خوا کې ناست دی نو هغه ته په پروګرام کې هرکلی وایم تاسو سره به په خپل هغه لنډه شان پېژندئ هرکلی درته وایم نوې سحر ډېره مننه کوم چې په دې څانګ لاڼ واخلي موږ ته روږدي او موږ یو کړو موږ ته مینه روکړه زموږ لنډه پېژندګلو خو دا ده چې زه د خیبر پښتونخوا د انګو ولسوالۍ د کربوغې شرفي د سفر اوسېدونکی یم د ادب په دنیا کې مې خلک زیات شټک نه پېژني او خپل مینې چې څنګه شیر رحمان دی او مهرباني وکړئ یو ښایسته غونې غزل درسره شریکه د غزل مطلع ده چې راجوته په دیوال شوه د سپوږمۍ سره غږېږم راجوته په دیوال شوه د سپوږمۍ سره غږېږم لیونۍ په توره شپه کې او لیونۍ سره غږېږم ډېر ښه راجوته په دیوال شوه د سپوږمۍ سره غږېږم لیونۍ په توره شپه کې او لیونۍ سره غږېږم خو چې مې څکلي دي یو ځلې ستا د سترګو په کاسو کې چې مې څکلي دي یو ځلې ستا د سترګو په کاسو کې لا تر اوسه په خود نه یم د مستۍ سره غږېږم چې مې څکلي دي یو ځلې ستا د سترګو په کاسو کې لا تر اوسه په خود نه یم د مستۍ سره غږېږم او د شپېلۍ غږ مو تر منځه څنګه ښکلې ریباري کړي د شپېلۍ غږ مو تر منځه څنګه ښکلې ریباري کړي زه یم ناست د غره په سر کې او د کوچۍ سره غږېږم د شپېلۍ غږ مو تر منځه څنګه ښکلې ریباري کړي زه یم ناست د غره په سر کې او د کوچۍ سره غږېږم او د دنیا د شر او شور نه څه په منډه منډه لاړ شم د دنیا د شر او شور نه څه په منډه منډه لاړ شم ځان ته کښېنم یوازې او تنهایۍ سره غږېږم که د حق دپاره مرګ وي پروا نه لري آتشه که د حق دپاره مرګ وي پروا نه لري آتشه زه د هر ظلم په وړاندې د خدای سره غږېږم که د حق دپاره مرګ وي پروا نه لري آتشه زه د هر ظلم په وړاندې او د خدای سره غږېږم دنه بعد یو بل غزل دی خیبر نه واخلې که مې ګورې تر کابله ګل یم خیبر نه واخلې که مې ګورې تر کابله ګل یم د پښتون خاوره یم که څو خاورې خزله ګل یم خیبر نه واخلې که مې ګورې تر کابله ګل یم د پښتون خاوره یم که څو خاورې خزله ګل یم او د زلمیتوب د پګړۍ ول به د ښایست شم که نه د زلمیتوب د پګړۍ ول به د ښایست شم که نه د پښتنې پیغلې وربل نه پرېوتلی ګل یم پرېوتلی ګل یم او چې د پښتو ژبې خادم شوم پښتنو زړونو کې چې د پښتو ژبې خادم شوم پښتنو زړونو کې د خوشحال خان نه مې رانیسه تر اجمله ګل چې د پښتو ژبې خادم شوم پښتنو زړونو کې او د خوشحال خان نه مې رانیسه تر اجمله ګل یم او ما د تهمت په ګټو ونه ولې پاڼې بشم په څو غرمو کوڅو کې مګر د پاګله ګل یم او زه په طوفان کې تلل کوی شم سیناور پښتون یم
زه په طوفان کې تلل کوی شم سینور پښتون یم نا چې مې لږه سیلۍ اوسې رژېدله ګل ډېر زبردست قسمت دې را آتش په داسې سره ډګر کړی یم قسمت دې را آتش په داسې سره ډګر کړی یم په ما سپرلی وي کله کله او کله کله ګلې قسمت دې را آتش په داسې سره ډګر کړی یم په ما سپرلی وي کله کله او کله کله ګلې ډېر زبردست ډېر ښه عطیش صاحب ښایسته غزل ویلو او ډېر خوندور غزلې ویلو او دا ویډیو مخکې لایک او شیر کړئ ډېره مننه